ہدایت اللہ صاحب عثمان خیل ہم خلق و پشتنا کرے دے تو عثمان خیلو پہ حوالے سر ہم کلک وضاحت وہ کیجیے. شیر علم صاحب عثمان خیل خدا اغا زور ہشنغرے پروگرام جی مش کڑے ما پاگی سے ذکر کڑے ہوا جی چدا تقسیم دا سے وسولا دا درگئی نہ پاسا علاقہ مالاکنڈ نہ واخلا تردیر با جوڑ پورے دا ٹول عثمان خیل پرات دی عثمان خیل چ موجودہ پرات دی مالاکنڈ با جوڑ ممند لاندن دیر مردان اور اگزئی ایجنسی سے دا ٹول عثمان خیل پرات دی خو کزپ غلط نہیں دو تخپل انستا پتہ چ مجھے سو کیو دا موجودہ شجرے مطابق یہ دو لیجا آغا دی یوسفزیان و لیجا دا خو تاریخی طور دا خلق کرلانی دی او انگریز او مغل و پا زمانہ بانے دا دیر جنگجو خلق و دو تا بے مارشل ریسم ویل ہے عثمان خیل ہوتا عثمان خیل ہوتا تاریخ خورشید یای خورشید جہان تاریخ چی دا دل تا چکم دا عثمان خیل پرات دی دا پا زڑی زمانے بانے ٹک ٹانک گومل کوئی سلیمان وزیرستان دی علاقے جا خلاڑا او دل تراغلا او آغا یای چی دا خلق پا سورلسم صدی شے دل تراغلا لکہ سرنگا مجھ چکولا چی دا علاقہ ٹول آباد اسولا نم صدی نواخلا شپاڑا سمی پوری دا علاقہ دا غصیب ہر سڑے پا خپل خپل جائی سیٹ شو نو آغا خو یای چی دا دل تراغلا لکہ سرنگا دا نور ترکلانی گگیانی یوسفزی ممند خلیل داوزی چمکنی چکم دا خلق راتل پا غوش دغا کرلانی خلق راغل دا عثمان خیل راغل دا دلتا آباد سولا دے دو پا آغا زمانہ باندے مشہور زڑے زمانے سے شیخ عطا بابا ہم سڑائے ہوئے ہو دیر مشہور شیخ حکمت والا سڑائے ہو پا تلسو یو کم پنزو سے مکرم خان عثمان خیل دیر مشہور سڑائے ہو دے انگریزانوں پا دور بانے وہ سم پشے ڈیر تعلیم یافتہ قابل خلق دی خدا ٹول عثمان خیل دی اور تاریخی طور دا چی دی کرلانی دی دا عثمان خیل الت لورلائی سے پرات دی خو آغا بارش آغا خپل ہم انور خلق چو کے پکاکڑ اور گڑی چ دا کاکڑ دی اچو کے چ آغا عثمان خیل دغا عثمان خیل دی چ دلت دی دا آغم کرلانی دی او دال دغا چوک دال لاڑا چوک الے راغل مختلف ځایو کې سټل شو نو دا عثمان خیلو کا مونږ شجره وزګورو عثمان خیل نه بره د کیس ته څنګه رسیږي کیس ته خو دوی په کرلین باندې ورګټ کی کنه هغه سب برانچ خو ما سره خو ما نه دراوړې کني به هم در سره شیر کړای و خو چې کرلین کومه شجره جوړ کړې ده کنه دا عثمان خیل لا غیر استلی دي چې دا کرلین راوځي او اوس نن سبا ډیر خلکو ته دغه تغه علاقې والا ته اوس دا نوی زنکی چی دی دا اوس دغه سے خبر کی چی موزا کرلانی ہوں کرلانی ہوں ہاں کرمخ سے دو تا پتہ نوا پتہ نوا ورتا